السلام عليكم. څنګه چلې رونو؟ خیر برابرې رونو. مونږ دا نوی پیزار جوړ کړل دی او ډېر خپل کلر کې دي، درې څلور کلر کې دي. لاندې تلیم خو ښکلی برابر دی، لکه خوږیږي را خوږیږي به نه، او ډېر زبردست دی، نرم پیزار دی، پلشت ښه ښکلی زبردست. نږدې یو کلر دا دی، بیا پکې بل چې مونږ دسې دا مختلف کړل دي که نه، سو دا پنج چې دي دا سرې دي، سو دا شنې دي. اوس پکې دا کلرونه دي، اوس پکې بل پکې دا کلر جوړ کړل دی. ماشاءالله ډېر زبردست ښکلی کلر دی، نرم بالکل زبردست پیزار دی. څنګه کې هغه شان دي، په جیب کې ځان سره په بیګ کې مې ښودی شي، ښه ښکلی نرم پیزار دی. پکې جوړ کړل دی اوس الم ساتله بجې کې به نور بل قسم ګرت به پکې مې لګو، شین کلر ګرت دی پکې، هغه پکې لګو دی. لاندې تلی سره میکس کوي او چاته پکاري زموږ سره رابطه وکړئ. په دې ویډیو کې زموږ نمبر دی، دا چمپلې ښه ښکلی زبردست وینې، په دې کې درې درې سیزه زموږ سره شته، ست نه والا او ګیاره پورې څلور سیزه. په دې سړو په دې کې دي، د ښځو په دې کې درې سیزه دي زموږ سره. چاته پکاري زموږ سره رابطه وکړئ، او دغه چاته ماشینان پکاري، د دې هوایي چپلو ماشینان چاته پکاري، نوم زموږ سره ماشین هم میلاویږي، پوره اوزار زموږ سره میلاویږي. سره دا شیډونه دي، دا دې شیډونه دي، دا زموږ سره میلاویږي. چاته پکاري زموږ سره رابطه کوي، دا شیډونه دي، دا زموږ سره هر شی پروت دی. او دا چمپلو پکې جوړ کړلی، دا پکې ډېر زبردست چمپل پکې دام دي، زبردست. نشو په دې کې بیا بل ډیزاین دی کمانډو، ورته وایي دا پکې بل ډیزاین دی کمانډو، دا هم ډېر ښکلی دی. دا پکې جام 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 می دی، که ورته ته وایي جامي نوم دی، دا هغه دی پکې. دا پکې پایدار ورته وایي، د پایدار نوم دی، ډېر زبردست چمپل دی، ښکلی. توره پټم شته، سره پټم شته، دا دی چاته پکاري زموږ سره رابطه وکړئ. په دې ویډیو کې زموږ نمبر دی، هولسیل ریټ باندې ورکوو پیزارونه، هولسیل ریټ دی زموږ، ښه دوکاندارانو دپاره خاص کړ دی. او زموږ سره دا ماشین دی، دا زموږ ماشین دی، چاته پکاري ماشین هم چاته پکاري ماشین ورسره موږ خرڅوو. د پیزارو څه قسم اوزار دا وایي، پیزارو څه اوزار یې زموږ سره میلاویږي، موږ خرڅوو. صحیح ده، او چاته پکاري کیمیکل ګروتونه، دا ګروتونه دي، دیگه بیا کلرونه دی. دا شین دی، دا سور دی، دا پکې تور دی، دا پکې بل دسی دا اسماني کلر غوندې کې دی، دا پکې بل کلر دی، دا پکې تور دی، دیگه بیا شین رنگ غوندې کې دی، دا پکې سپین دی. دا ډېر زبردست ګروتونه دي، اصلي دا زبردست ګروتونه دا دي. چاته پکاري زموږ سره رابطه وکړئ. په دې ویډیو کې زموږ نمبر